بسم الله الرحمن الرحيم. چونکه نه د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د مبارک سیرت او ورځ د دې پر خبره رسیدلې وه چې اخلص درې سو خپل کسان د میدان د جنگ نه واپس کړه او ابو جهل علیه اللعنت میدان لراغي. بني زهره به ځکه د اخلص ډیره شکریه مدا کوله تاسو موږ سره ډېر اوچت احسان کړو چې بچ دی ګرو. رسول الله خپل ملګری راجمع کړ او ویل چې زموږ خو اراده د قافله و لیکن خبره په جنگ باندې بدل شو. کشرانو ملګرو دا مشوره ورکړه چې ځو جنگ نه کوو، لیکن ابو بکر رضی الله عنه خبره وکړه، عمر سی وکړه، مقداد سی وکړه او سعد سی وکړه. د الله نبی ویل چې سیرو یو حرکت کوو یو بل خوشاله شي بل دا کوم ځای نه شي دوی پکې وجه لګیږي. هغه اوس مال الله خدای چې بدل قضیه کې ابو جهل مرداریږي او دلته رابل او دلته رابل. منځ منځ کې نبی کریم علیه الصلاة والسلام له باندې چې سره مخامخ شو سره د ملګرو سم مذاکرات ورې مابین کې وشو چې رسول الله ملګرو ته دا ته پوښتنه وکړي چې د قریش فوج کوم ځای کې دی. یو مال معلومات نشته. دین او سبه رسول الله باندې جعفر باندې ورته ردو یو دوه قومونو سره ملاقات وشو. دین مخ واړو بنو النار وبنو حراق. بے رسول اللہ رخبل ملگری برابر کڑو ماخام دو ابو بکر سے بلاڑو رسو دشمن تعقیب کی. یو شیخ العرب سر ملاقات شو دا شکل بیرار دش پی زبیر سے با علی سے با سعد سے دے ولے گلا وی ودوق دین دری ونی ول دین اور سے رسول اللہ ملگرو تشکیل ہوگی. خباب المنظر بے دغه تشکیل برابر کې چې یو کوي له بزان ور سره دنور ټول به وچ کو ترڅو چې دشمنان زمو خپل راځي نو ایسه دا به گیر شي. د رسول الله لپاره عریش جوړ کې شته. ابلیس وسوسه یې ملګر نه واچول اسمو الله بارونه وکړه او اسود یا ابو الاسود ابن عبد الاسد حمزه رضی الله عنه او چې شو غي وجل او دغه نه به ورسه عتبه او شیبه ولیده حمزه رضی الله عنه علی سیب و عبیدان الحارس دو دی مقابله را لو بیر بجیه تاروز را غیصور لزم جایدین شهیدان شو. جبریل دی بیرالا رسول الله را تصلیه را پارا تقریبا زر مجایدین فوجین را وست. و دی منز منز که یو خبر داو شو چنان رست را تعلق لری. رسول الله چکل میدان در جنگ لطلو نو حرت الوبره دیو زیو دې ځله چې کله راورسېدو یو قوي فالوان چې په دې عربو کې ډېر لوی فالوان و دا په دې ځای کې ولاړو. صحابه په خپل ځای کې خوشاله شوې ویل کې دا ملګری کدا کافر زموږ سره بلې سب کې ودرېدو نو به موږ په ابو جهل باندې غالب شو. د الله نبی له ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې برخه اخلم چې زموږ ایمان دراوړې وي نو فرج وافس شه. دویم ځل به دې طلب کې ویل چې صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې برخه اخلم او زم د الله نبی دې دا طلب کې چې ایمان دراوړې کنه وي نو فرج وافس شه. دریم کله چې کله مخامخ شنه ورته وي چې ایمان دراوړې کنه او ایمان مراوړې دی اشهد الله اله الا الله وان محمد عبده ورسوله محمد الله بندري عليه السلام او حقدار د بندګي رب العالمین دی وی رازه. د نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې وفسواله کې اشاره و دیله سره دینه چې رسول الله صف ضرورت لري نه اخري دای د ملګرو تربيت معنا چې کافر انسان مسلمانانو سره به جنگ کې شریکي کې دشمن په مقابل کې کېدی شي او کنه باز علماء ویني شي کېدې څو کېدې شي پاتې شرطونه باندې غدا چې د جنگ جلب د جلب د بر مجاهدین سره یو د کافر انسان د قوی رای یو پاغه به خې اعتماد یو ده. عبد الله بن اورقت نه پیدا خصه وا په اوهد کې رسول الله صلی الله علیه و سلم د یهودنا اسلحه واخصه دښمنه مقابله لپاره دیتونه قرضونه دیم ته دا خبره معلومه شو چې انسان څنګه د نوی ایمان والا ولې نه چې په اسلام کې را داخل شونه بس دغه ایمان د الله په نسبت قبول دی میدان د جنگ له بیول په کار دی سره تربیت نه ذکر رسول الله و جنگ هم کو د ملګرو تربیت بن کو سفر به مو د ملګرو تربیت بو عمر رضی الله عنه امان کې شکل د غوی غلبه او فتح را لونه هغه کسانو ایمان راوړ متصل سبب دفتر کې داخل کړ ذکر ایمان او اسلام سره داخل شونه بس خبره جوړه شو. د دین ورسره دغه مسله به دا شو حذیفه ابن یمان او دغه بلر حسین سواد سره دا د وړه مکینه را روان شو ویل چې محمد رسول الله په تایید کې مو ودریګو رزوبا را روان ولیکن ګردو نه و دا ټول لاره به جهل باندې کړی وي ځکه پویږي چې اوس په دې ځای کې زمونږ جنگ کې ګنو سره حدات ټینګ ساتلی و دوی چې نه د دوی نه څوک بار لړ شي او نور دره بار نه کومه کړش او دشمن د اسلام کې دا عادت دی
چې هغه کله به یو ځای باندې برید کوي او عملیت کوي، نو د هغې نه مخکې ټول سوچ کوي چې لکه دا خلک په کوم طرف راځي او په کوم طرف نه راځي، اقتصاد یې کوم ځای نه جوړیږي او کوم ځای نه نه جوړیږي، څوک تعلق کې دی او څوک نه دی، هغه ټول خالی سلا کې د هغوی درک او مدرک معلوم کړي، د هغې نه وروسته به اقدام وکړي. د دنیا په عمر خو به پوهېږم نه. ابو جهل ورته ویلې حذیفه بن یمان له چېرته روانې؟ او د پلار را ویلې مدینې له وی رسول الله تعید له خو منه زه نه او رشم دوی مدینې ته تلل، ځکه هلته د الله نبی یو قسم ته توریه وکړه او الحرب خدعه، جنگ دوکره به دی کې به تکتیک نه کار اخلي، کله به یو ترتیب کله به بل، داسې دروغ به جایز نه شي انساني وي. لو چې دا واخصو به تاسو به رسول الله به تایید کې ودرېږئ نه وینا وي رشته نه وي او بیا ګوره که بیا سیران شو ګیر شو نو بیا به سزا درکېدی شي که نه شي؟ بالکل صحیح ده، خوش یې کړې به ځئ. کله چې رسول الله خوره حذیفه بن یمان او دغه پلار ورغلې ویمو خو یا رسول الله د کافر سره داسې لوز وکي چې دې خلکو سره برې جنګ کې برخه نه اخلو، څنګه تاروز لاړ شو؟ کله نو شو د الله نبی ویلې نه نه به ځئ، وی ځکه دا که کافر دي لیکن تاسو سره لوز کړی دی، دې باره کې زمونږ الله پوښتنه کوي نو لوز به ادمات نشي. پیغمبر علیه الصلاه والسلام سخت ضرورت لري، دوه اسونه دی واته توري دی، درې سو دلس مجاهدین دي چې بایګي تقریبا دوه ته شپږه ته په تعداد باندې مهاجر دي، یو شپه ده پندازه باندې او سین دی، یو سل اوی خزرجین دی، یو ماشوم لم سره ضرورت لري په میدان د جنگ کې. نو به دي کسان لو ولی رسول الله دا خبر وکړي نه بزې مونږ تربیته وکړي چې ګور الله زم کله وکړي په دې باندې به وفا کوي پابندی زمونږ الله دې باندې کې تپوس کوي. نتیجه ته دار وته کستا سره کافر شر دد شلوس کړو چې بالکل پټول عمر کې جهاد کې به برخه نه اخلو، بالکل د مسلمانانو تایید بنه کوي، به د غیر اعتبار نشته. لیکن چې وخت د پر شر د بند را بند کړی د ملګرو تربیت به پدیره چې د کافر سره سره په لوس باندې وفا کوي، نو د مؤمن سره خو به په طریقي او لا دا اوس بیره خبره ده چې موږ تاسو ځان له مسلمانانو یو سودام چې سره کړی به تور می صلی الله علیه و باقي کې ولز لري 500 سره څنګه لځه تیرا کې ایسا ول لوس مات ته قران له تا دا کارو کې تا غو کې د زمونږ ایمان ضعف دی. دلیل پیدا ری معاویر رضی اللہ عنہ اغه د ایتالیا ول انګریزان سره وخت د بندي کړي و، کله چې هغه وخت پوره کیدونه د خپل مجاهدین بالکل ور سره سرحد دی، خپل ملګرو یې ویری قمندانانو ده چې کله سبا د بندي ختم شو متصل به باندې حمله کوي نسوبې. عبد الله ابن عباس بن ابو بن صحابي هغه ورته یا معاویه دا خو دوکره رسول الله مونږ دې کار نه منه کړی، مونږ دې شنه تیار نه یو، دشمن هم دې چې کړه دزبندی ما ته شنه به بیرغی اعلان او شرنج ورکه چې ما ته مقابله و په دغه ډګر باندې راځه بیرته ما ویسه خپل مجاهدین له ورسره کړه. درې ما مسله به دا و شو چې رسول الله دعاګانې وخت لري الله سبحانه ملګری کامیاب کو دا ضعفا مجاهدین دې کومک ته وکړه، ابو جهل هم دعاګانې وخت دی قران کې الله نه خلق کړی هغه دغه دعا مسله یو دعا ابو جهل دا وکړه وی ویل یا الله سوق چې سره رحمې قطه کوي هغه برباد کړه، دویم څوک چې موږ علاقه نه ویني خبر راوړي هغه ته برباد کو، دریم چې بده ټول جماعتونه کې کم جماعت ته ډیر محترم او محبوب ایسا غبا کامیاب کا الله ورته بده خدمت باندې رد وکړي. اته بده دعا رسول الله دعا غن وخت الله چې دا ولک مجاهدین دي او کمزور مجاهدین د اهل توحید کړه دې کومک دي چرته ونه کې نو به شرط مسته بندګي شو غونې او به رسول الله دعا سره نو مسله دا وشو چې ابو جهل خپل استخبارات ولېګل عمر ابن وهب بن ابي بن سړیو ویته لار شه محمد رسول الله بوجین وګوره مجاهدین وګوره چې دا په څومره تعداد کې دي څومره اندازه کې چې عمر ولتسان برابر اې دی وجه نشم شوم مشرانم دا وی وک شرطه دشمن دې ار رقم تینو قوي مسله به برابر اي هغه چې کله لاړو داخله کې معلوم را معلوم کړو نو دشي معلومه کړه تقریبا 300 مجاهدین دي ډیرو خیر سړی مو دا وی اسی نشي دې رسول الله 300 موږ له خودلي نور په دې کم ته کې شاله چې د غری کړي نه کې جنگ جوړ شي نو بیا باغوي میدان لري وځي سو موږ تاسو نشي نسکی شخوا کسان د علاقې ټول وکړي ایسو په نظر ونه رااله نو معلومه کړه چې د 300 دیر له شخوا مجاهدین دی ورالل ابو جهل لوي ویلي وی دا 300 دیر له 300 کسان دي وی شخوا دې وکړه وی او وی څه بدرک معلومات ونه شو نه خو ورته یو خبره واوره هغه وی څه دی عمر ابن ابي ورته ویلي وی قسم په الله دې مجاهدینو د اوکان شما کله کته د مدینې نه مرګ په شاره وړو ودا څه مطلب ابو جهل ورته ځو پوینه شما ودا کسان کم دي او قانون دره چې کله کم کسان په یوځی کې گیر راشي تر څو پوری ځان وژلې نه ګورې غیزې نه وژنې نه ځان وسړې وژنې بیا ختم نه پرې دي او که په من کې 300 کسان وژنې ګورې دم څنګه لپاره تاوان دي او دا حقیقت دی چې کله زمو مجاهدین په یوځی کې گیر راغله او پوښي چې موږ د وته مسره نه برابرېږي نه ځان ټوټه ټوټه کې ختم به پرې دي نه
دا خبره ابو جهل وکړه. موږ له بګه دا نتیجه معلومه شو چې کله کم مجاهدین په وجه کې کې راغله اشنه شو ګوره تسلیمي ورکه، اش دنیا به خراب شي او آخرت به خراب شي. بیره بریدي دشمن چرته زوړندې لري او هغه چانه دشمن ډیر ایریږي چې هغه کم کسانې خو هغوی دا مرګ اخیستی او مرګ پسی ګرځي. دا معلومه کې چې په یوځای کې بزرها او قوا وي ورته هر قسمه امکانات خو چې شپږ کسان ورته مخامخ شول، یو کسان مخامخ شول هغوی داسې فیصله وکړه چې زموږ مرګ او دېسنه به وتل نشي، ته به دې کسانو زور ګوره، دې مصالحو زور ګوره، دې امکاناتو والا زور ګوره چې دوی چغې کم ځله وشي. دا خبره ورته وکړه چې دا مسله وشوه نو رسول الله خپل ملګري برابر کړه، تشکیل جوړ شو، کسان برابرول. یو صحابي چې هغه د سواد ابن عجب نامه باندې امیدو، هغه په دې سب کې د خپل سینې څخه بارش شروع وه. نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره غشه په دې سینې کې چې په بوکس دي شو ول ورته شو ورسته شه قطار برابر کا چې کله اول نه غول یا رسول الله زفر لري در من کړم زدي والم او زه سره قصاص اخلم. د الله نبی ورته بالکل سي راضا وی زه بدن قصاص اخلم خو به دې شرط باندې چې ما قمیص نو سم لو بغاړي و صحابه د خلکو چې هغه مرګ سي ګرځیدا لکه په روانان چې میدان لري هر څه ورته برابر کړی و ویزما کمیس نو رسول الله ورته خپل کمیس بار کې وراش چې کله پیغمبر علیه السلام د صحابه له غاړه خلاص کړو نو هغه ته غاړه تاو کړه او ایسته په دې سینه باندې خپل نو خوش کی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل ماذا یا سواد دا ولی ویل سترګو نه وکړه ورته ویل چې رسول الله اخري لمحات دي او زمون یقین دي چې زمون مجاهدین ملګری کم دي، مون شهیدان کیګو یا به زخمین کیګو یا به شیرین کیګو. خو زما ارمان دا و چې په دې اخر وخت کې زمرا بدن د محمد رسول الله د بدن سره ټچ د دې نه مال الله ستو فن معلوم شو. د دې وجه نه ستانه انتقام نه اخلم خو لیکن دغه ارمان دي ځکه دا مجاهدین چې پویږي نور من ګیریګو او دیو بل نسمه د جدای مسله راځي او قیامت کې به ملاقات کې دا ډېر یو بل شي خپم شي پریشان هم شي ظاهري. رسول الله یو بل صحابي د قشواله په دې تشي کې او سید رضی الله په یو بل ځای کې هغه ورته ویل یا رسول الله زه خو دی ولم سنه قصاص اخلم ورزه وی په کوم ځای والے په تشي والے ما غوی راځي قصاص والا رسول الله تشه ورخاره کې نشته هغه خپل کې محبت د وژنه. رسول الله صلی الله علیه و آله مفات کو په دې منبر باندې کینو سو وی ویل شو ګور چا ما سره کوم قصاص ګور اسمانه بد ډول اسن چې باغی دنیا کې بینه شم درکوي او دا سره عمر ډیر محترمي په دې باندې واقع کې اوسو په دې موږ معلومی شو یو دا چې د محمد رسول الله د خپل ملګرو سره څومره مینا وا او د رسول الله د ملګرو د رسول الله سره څومره مینا وا په میدان د جنگ کې دوی یو بل نظر یې فدایین کې دویم ته دا خبره معلومه شو چې رسول الله ملګری څومره بهادر خلک دي. په دې وخت کې چې ملګری کم امکانات کم خلک یې ریږي شي الله وز شي وزه وزه تختما او دوی بالکل او شله خراب نه ده نه مرعوب کیږي او نه متاثر کیږي او نه شرط قربان را پرز. دریم ته دا خبره معلومه شو چې د سي قربانين چې هغه د خپل قومندان سره امیر سره دومره مینه او جذبه لري نو سم خیر لري دا به د دشمن سره کله مخامخ شي کوم گزار وکړي. څلورم ته دا خبره معلومه شو چې ګور رسول الله امیر المؤمنین دی لیکن د قصاص مسله چې کله برابرۍ کې خپل ځان مخامخ کوي په یو ځای کې قومندان دی دغه نصا او شوه دي چې باندې وشه لکه قومندان سیبم زه پلانې سیبم چې غلطي درنه وشو نو مجاهدین لزان تسلیم کوو چې زمانه غلطي شوې ده. رسول الله ګور خپل ځان پیش کړي. پنځم ته دا خبره معلومه شو چې د باج ملګرو اندامونه لکه سینا څه مطلب اړخه تشه یا سر یا تندې چې خپل کې سو منعت بني دلیل پیداري محمد رسول الله د عثمان ابن مزون تندې خپل کې ابو بکر رضی الله عنه رسول الله تندې خپل کې عائشه بشي واغی دو رسول الله د اثر مبارک خپل کړو او عبد الله ابن عمر هغه رسول الله د لسنه خپل کړو مشه کړو ابو عبیده بن جراح جدار مجاهدین و قماندان و بدش کیفیت بدر راغی جدا پړګه ګډ ور تړلې او لکه قصاب و دا پیشکو جي تیز زنګی درې د عمر ابن الخطاب خو راغی لشن مبارک ورته خپل کړه ته شه د خپل کیږي د چا لکه څنګه او شه رجل نو خپل کړه خلاصونه کې درې شرطونه علماء ذکر کړی یو دا چې انحناب وبکنی معنا سر کا تکول دوی عادت مستمره به دې سړې نه جوړي چې هر وخت دا خپلګي لکه حجر اسود او دریم دا چې مصافحه به سړې پرې نه دي په خپل ول دا جایز کنا روا مچ کول دا باج انسان د خلکو په لور پریوزی حدیث مشکات کې مرجو مشم کې چې وفد راغله رسول الله د پکې خپل کړي وي یو خل علماء دا ذکر کړي دي شرحه عمل د کفارو نو اغل اعتبار شته نه دویم کدا جایز هم شه په دې شرط باندې چې سړې پکې انحنا ونه کې معنا سر کته نه کې او تبان چې شیخ په خپل سړې کته کېږي. دریم به بدر وایي چې وسنانه د ام ابان او اهل علم فرمایي چې هغه مجهوله ده نو لہذا لا سنخ خپل ول جایز او په خپل ول ناروا. بلته دا خبر معلومه شو چې انسان میدان د جنگ لږی اسلحه بوري خو ورته ځان سره په دعا میوځي کوي
یواز په عمل هم کار نه کیږي، یواز په دعا. بل مسله به دا وشو چې کله میدان د جنگ له مخامخ شو له ابو جهل رسول الله قواوی، نو د حارث ابن هشام په لاس کې د شیطان لاس ور سراقه ابن مالک په شکل باندې یو بل رسول الله سور کړو، خو کله چې جبرئیل علیه السلام په اس باندې سورو د میدان لره داخل شو، نو ابلیس ورو زده لاس خوشی او دا د بنو بکر د قومندان په صفت باندې راغلی. ابو جهل دا ویل چې دی خو رسول الله دی کده منځ کې مونږ ګیر شو، شاخه داخله په مونږ تاروزونه کې به منځ کې مونږ ګیر نه کی، لکه د دوا پلونو د جرند په مابین کې براګیر شونه ماته رامات بش. ابلیس راغه وی ویل چې زره بنو بکر قومندان مې اوس بالکل ساو سره ما جوړه ده، د عرب مخ کې وسره دښمنی و. په دې طریقه باندې چې دا غوي او کس وجلو به یو قریشی په هغه رقبه نه تلو ځوانو هغه غوي وجلو، قریشو به په عملیات وکړي دا غوي ځواني او وجلو، دا غي سره راړو په بیت الله کې ایست ځوړند. نه ابلیس ته خاطر جمع وشي زستا سو ملګریم لا سو خوش کړه. حارث ابن هشام ورته چرته روانه وي، ان ارا مالا ترون ذا اقص منهم تاسو نه ویني، ان اخاف الله عز وجل نه يريغم تبعي رواده ویلا سټه کور کې چې په درې په بندي ور ودانګل. اذن معلومه شو چې کله کله شیطان انسان له انسان په صفات راتلی شي، لکه رسول الله فرمای قیامت د نشي به خلک پیدا شي د ځانه بنوي نه خبري کوي، نو خلک بده شي وي چې راغه مولیسه من په شکل پیژنو خو په نوم نه پیژنو. او حالکه رسول الله فرمای دا شیطان دی. دویم شیخ عبد القادر جیلانی به ویژه کې مونږ کولو یو کوټه کې ابلیس دومره رڼا راوړل چې دا ټوله کوټه د منوره کړه، ورته وی ویره زست عربی متن اور اخر انتحال رسیدلې بندګی لري ضرورت نشته. هغه ته زما رب نه ته دشمنی ابلیس وی رب العالمین مال دې شی ویری چې ته رب العالمین بندګی کوه تر مر پورې، دا څه خبره ده چې رسول الله لري بندګی کې وسد نه کوم، ته شیطانې وی ګوره په خپل علم سمانه ته بچ شوې. هغه وی زبر خپل علم سانه بچو نه مزد الله په پزر باندې سانه بچیم، ځکه بدی کوم دوکا کول چې ګوره ته عالم یو ته دایو ته دا عالم به عالم شیطانی. بل مثلا مګه دا شو چې کله میدان د جنگ لتلن رسول الله دلته ملګر له ترغیب ورګه، ترغیب دا معنا توجه سړی بیت څنګه لزان سره د شو عالم مجاهد بوجي چې څنګه سره عملیات شروع کی او تعرض او بریده د دین نیمه ګنټه مخکې د مجاهدون لا د شو قران او سنت بیان شي چې جنت تشکری وشي را جذبه کی شي وی ویل قومو الی الجنه، اے خلکو هغه جنت له وچل شي چې هغه پلنواله دومره دی لکه د سمکو اسمانونو په اندازه، د شي میوی لري او د شي حوري پکې دی او دا سلور شي بدونه چې بچا کې پیدا شو دا شهید شه دا بډار جنت لشي. یو صفت پکې دا صابرن چې دا صبرناکي. دویم صفت رسول الله فرمای محتسبا فدینیت بدا جنگیږي چې الله مال اجر راکړي. دریم صفت پکې دا چې مقبل المخامخ به جنگیږي ورسره برازینا. سلورم غیر مدبر، یو صحابي هو عمر ابن حمام، هغه په دې ځای کې ناس ویلې بخن بخن واه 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 واه، رسول الله ورته ویلې مازه قلت بخن بخن ولې دا خبره وکړه؟ وی قسم په الله چې دی جنت لري ما ډیر امید پیدا کړې زه اوس وردانګم. اې د سره تو شدانو په دې کې څو کجوري وی غیر واخصه ایستي او غرزولې چې دا درې څلور کجوري خورما خورما خورم په دې باندې ډیر وخت لګیږي، بس دا دې تر پلی شو په دشمن وساملې جنگ شروع کړو ایسو شي. یو بل صحابي هغه په دې ځای کې عوف ابن عمرو بن الحارث پیغمبر علیہ السلام لے ویلی یا رسول اللہ زنن رب العالمین خندوما، اللہ رب العزت قلو بندگانو لخان دی شپک زیونو کی. یو پا آغاز ہے کی چھ سڑے اول سب لمند راخ لے اللہ خان دی کم چھ داغت شان مناسبا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ داد رب العالمین سپت لے داغت شان بے من برابر منو. دویم چھ کل انسان دیر ملگری پا لار روانی و سڑے سوالو کی چھ دا اللہ پا نامت سرا کری ایت سو چھ شاورنے کی یو ملگری زام بانا را بانا کی و شیر آوالی ورطے واری کی چھ داد اللہ دا پار آوالا. دریم چې کله سړی سورلی باندې کینو به تبسم وکي لکه دا سورلی په آداب کې برش. څلورم زنانه ودی خاول په وبش ابنم کې چې تاجود له وشته شواغه په غوسه وکي. پنځم سړی ودرې خزور باندې وبش ابنم او شپږم چې ټول قوم غلې ناس قیام نه کړي او مجاهدین قیام وکي د دشمن په خلاف باندې دی مجاهدون لله خان. یا دا منه چې ما سره اسلحه نشته په خالي له رب العالمین سره جنگيږم وې دی مجاهد لله خان دی وې دا زغره ور سره وا صحابه ری کی وېدې کو غرزول او خالص لاشي خالی لاشي دشمنان لور منډه کړو دشمنان مو وجل خپل ځان په شهید کی اې دوی ډېر قوی یقینو. علی رسول الله فرمایي وکړ رب العالمین دا پردل لري کې مال را مخامخ شي سبب ایمان کې به زیاتوالی را نشي. څه مطلب؟ لکه څنګه چې اوس په الله باندې ایمان دې تقشه مې غېږه کې په ایمان دې دومره قوی ایمان یقینو یقین په دې راځي چې سړی د توحید عقیده ای د قشان د الله مخلوقاتو کې سوچ کوي د یقین والا سره کېنی د الله نه دعاګانې غواړي الله عالم غني او د شي عقیده لري که زه هر عمل وکم الله مالا بدل را کوي. اخره مسله دا وشوه سب بندي شو وشوه عبدالرحمن ابن عوف کیسه کوي زما په دغه کې دوه مجاهدین ودرې د یو معاذ ابن عمرو ابن جموح او په دې بل طرف باندې یو معاويه ابن عفره دا دوه رونه دي چې په مور کې شریک دي خو لیکن پلار کې جدا دي. وزن خپه شوم
وزړه کې مدار علي چې په دې طرف باندې یو قوي ملګری اسما ولاړ په دې طرف څخه دا خو جنگ دی جنگ کې څنګه حالات راځي چې ما کومه کوله کړې وي دوه کشران دي وې مال یو لري یو وګړه نږدې کې چې تر کاکا ابو جهل شرطه دی پیژنې وې مې څه کې وې محمد رسول الله د کنځلي کړې دي دا ډېر پای سره نه نه وژن څه غیرتین و وې دې بل مې خپل رګ دا کړه مال کاکا ابو جهل پیژنې مورته ولی سی کوي رسول الله علیه کنزری کړی دی وی ابو جهل سره زر کسان خو بری زر کسانو کې ځان له خصوصي یو گروپ او ګارد ساتلو د په دې منځ کې ولاړو وی ګر چې په دا مصالحه وی هغه د خپل نيزي او توري د شکل کې نیولې وی تا به دا ګومان کوو کال غابا لکه یو ونه چې هغه ډیر خاخونه لري او دا حیوان په هغه کې خلنه شو ورته نه کولې ورته لال تکرانو وی ما وی دغه سړی ګوري وی چې آو په دې ځای کې لکه سره وړاندې والے ور سوال راغی خو یو به ورودان کړي معاص وی په دې خپل باندې چې ووالو دا خپې ته دور لره خطا کړو وې د شټکه وکې لکه د خرمه اډو کې د کجوري اډو کې چې هغه کړه په کور باندې راشي ټکو رو بس اې د بده خو کې اکرم رسول الله هو لاړو دا د ابو جهل بشو له ایمان نور وړه خو بدی صحابي گزارو صحابي په خپل فرمایي چې بدی لاس وونه وې د لاس می سنگیدو خو اخر میرا واقع شو شاله می غرزو ډیر وی کرامات نیم ورځ جنگ کړي دې نیم ورځ او دا به دغه نه خشوم دې رب العالمین به د عثمان رسول الله په وخت کې شهید کې مړ کې وفات شو نور باندې به وشيره لا نه پدی ونه وو نه په بل مسره وجنګیدو بیا خر دي لاس تنګ شي مخفه مور باندې کې کوې ایسهغه مرزان نو غرزو دا بل نور میراغه چې سړی وله خراوي غرزو وې چې کله روح غرزو عبد الله ابن مسعود په سراغه نو ایسه ابو جهل پر سینه باندې کې نسو ورته وی چې اے الله دشمن الله او شر مولا کوي نشر مولا وې دا نو څه خبر ده چې الله او شر مولا کوي نشر مولا مخ مر دې په مرزي یا مخ کې مړه یا ورسه مړه یا وشمړ دومره زه دیو دوی مرته وی ویلې ابو جهل وې په دې شو شینه باندې تناسې زکه ما په شینه باندې څوک نه ستې شو خو زما غو نه چرته څوک کم قوي قسم وشلې دي یعنی تاسو بل هیڅ نه دی وشلې دا سم وشلې مې دا منه تاسو زما غو کمانډان چرته وشلې درې ما خبره ورته دا وکړې ابن مسعود د جنگ توله په کم خوروانه دا دومره عین دي کافرو ګوره مړکیږي وشلې کیږي خدا په دې وخت کې مې خپل فوجانو غم وړې ودارې جنگ توله کم خلاړه مونږ غټله که تاسو غټله اغه وی اذن الله دشمنه ده جنگ توله په دی لاړه چې محمد رسول الله الله غالب کې سره د ملګرو تاسو سره د ملګرو الله ذلیل کړی به وی ویلی وی ارمان چې زه د ذمہ داري کې بچي وشه نه وی چې قومي سړی وشه لوي محمد صلی الله علیه وسلم سو وشه ودا بډیر کوي او عثمان سره چې غټ سر غوڅ کې په ټولو سرونه کې معلومه کې شدارې وی چاړي په سر اواخ سوي څه زب ہے کې اعلی نک دلیل به دې چې غټ کافر صفه کوله ولا نو د سنت دان صحابه دي لکه عبد الله ابن مسعود چې دا کار وکي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لوی غضب ملګری را لوی ویری یا رسول الله ابو جهل من قتل کی ویراوړی توري چتوري وکته بالکل دی توري وکته دی بل وکته وتا موشلې ود موشلې ابن مسعود ورته رسول الله ماته سر غوڅکی وکمه لري راځي شوی ګورون چکه وکته ودا پر خلکو کې پروت وای ویلی خدای ابو جهل تشکیل مخ کې ورکړیو ملګرو لید شو ویلی ویات ساتي دا سوراخ ابن مالک ودار محمد ملګری اومګه تر دې جرا اوس نور داو تکتیرو دروغي ویلی شیطان هغه دوی موت بو شی بو ولی دا چې مخکې مړ شو دوی د جنگ نه مخکې عملیات وکړ نو څنګه دا لاړه حجرت برباد کړ دریم یو کس وګور تاسو کې پاغوي کې یو کس نه وجنی هغه د یو کسان چې ورته لاله کې یو کس به څو کسان وژنو د محمد ملګری دوکانو کور وټړې مکیله به راکا کو شي خلکو معلوم شي چې زمو مقابله څنګه شي کولې دومره بدمعاش سره مو وی رسول الله چې کړه دا ولې چې په دې ډګر کې پروت وای ویل الحمدلله ټول چې پتونه د کمال هغه الله لدی صدقه وعده شو دې رښتیا کړ د شي نه ویلي د خپل موټو په طاقت د خپل موټو په مسره دا کار کوي الحمدلله به ونه سر عبد د خپل بنده کوم کې وکي او دشمني ذلیل کې او دا فرعون دا وی دی امت فرعون څه معنا لکه څنګه چې رسول الله د موسی السلام غوند شو ابو جهل د فرعون غوند شو صحابه ر بن اسرائیل غوند شو او د فرعون قبطین دا د شو لکه ابو جهل پوجا نه خو رب العالمین هغه برباد کړ د موسی السلام په وخت کې اوس موږ په وخت کې دا رب العالمین برباد کړ نو په دې واقع کې اوس فائدې اوس مسائل فات شو ان شاء الله که چیرته ژوند دیو نه به برابر ور چا سم فرصت مې دي نتیجه مې اعلان شي او څه واقعات موږ کې نور مراله هغه ان شاء الله به بیان کړی شي رب العالمین دې محمد رسول الله تعالی دې موږ تاسو سره نصیب کړي الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.